ټولو راغلو مېلمنو ته سیدانو ته د شوانوار سره کېدمنو ته څونه دوستان راغلي وي د زړه د مینې نه سلام درته کوم چې تاسې د بیبي ورځې سمه سوب ورځه ده خبر به د بیبي ذکر وکړو ویلې د شوانوار سره به شوم ته د مینې د اړه خیلې ده د حلباتو منښتې طریقات چې کوم کلي اندوس کې شوانوار سره به شوم ته خیلې ده یقیناً څوک مور پر ډېر غټ احسان دی لکه اقبال دی آئی چې حدیث عشق دو باب است حدیث عشق دو باب است کربلا و دمشق یکی حسین وطن کرد و دیگری را زینب اقبال دی آئی چې حدیث عشق با باب دی یو باب کربلا کې بادشاه حسین وطن کرد چې خپله مبارکه مینه مرغلله و خپل آل اهل و عیال قربان کړو او ما و تا ته یو دسې فلسفه د زندګۍ او د حیات راکړله چې ما و تا ته ډېر خوږ عزیز خدای ماکا خو دې شي نه خلاصی نشته که مړ وي نه د بادشاه حسین ذکر څه په وشي نه د قدر ژړي جنازه وي نه خیالمن اکبار ذکر ونی وکړو د موت زړه ته یو مرهم ملوېږي که د سپین ګیرې جنازه وي د بادشاه حسین هغه سپین ګیرې یاران څه حبیب زرګوار نمیږي ما و تا ارواح نجات شه چې د هغه ذکر ونی وکړو نه بیا ما و تا ته یو سکون ملوېږي نن هغه بادشاه انور بزرګوار سا د ورځه منصوبه دی او یا بي بي سا منصوبه دی لکه بادشاه انور بزرګوار دوی ته د اهل بیتو تعلیم ښې طریقې سره کوي لکه هغه بزرګوار دی آئی چې دا د زخه ویرمکه میرانواره شفاعت حکم په لاس د فاطمه دی غږ وکړه بادشاه انور دی زبدل دی کې د ډاکټر علي شریعتي یو کابل کوټ کوم څه هغه دی آئی چې کربلا کې د وینې ذمېداري بادشاه حسین واخیستله خو پیغام رسنی وینې سره سره د پیغام رسنۍ ډېر زور راغی هغه شریکت الحسین بی بی ما ورته نه مې خستلې اخر څه زور نه ګڼم نه مې را د هو هغه ځایونه قربان شه څه د بی بی کومه فلسفه د ورور وله کوڅې په کوڅې بازار په بازار خیرې ده یقیناً څه حسینیت موږ ته راغلی دی د بی بی په ذریعې ما و تا ته پښتو ژبې کې شوانوار صاحب بادشاه توحید خیلی دی بیا یې راته د نبوت معرفت شوانوار صاحب خیلی دی امامت راته شوانوار صاحب خیلی دی نن که ما و تا د ازادرۍ د شکل ښکلې شکل کې ازادري کوو دا شوانوار صاحب په ما و تا نه ډېر غټ احسان دی نن دې دا ور ضرورت دی د شوانوار صاحب بادشاه بارسه حوالې سره خبره کوم څه په پار دا دی چې موږ د شوانوار صاحب تعلیمات عام کړو د شوانوار صاحب زیارت دا ډېر ضروري ده ډېر مظلوم دی د شوانوار صاحب زیارت بیړي کې نن ډېر مظلوم دی زه تا ته ستاسو سلام کوم بیا زه تاسې مخلص خلک یو د شوانوار صاحب مینې کې د اهل بیتو مینې کې ولش پیغام مون دی آئی تا هغه کسان چې کوم د واس نه لري مختلفو مسایلو واجې نه دیو زیاراتو ته نشي راتلی هغه دیو هغو محبانو زیاراتو ته لاړ شي چې هغوی زندګي د یو مینې کې تېره کړې ده د شوانوار صاحب بادشاه غوندې اولیاء الله ته موږ ټولو ته سلام دی که څه که څنګه امامانو کې بادشاه حسین یزبین دی همدې طریقې سره شوانوار صاحب ډېر یزبین دی چې شوانوار صاحب بادشاه غوندې قرباني چا نه دی کړې نن د شوانوار صاحب هغه روضه یا مظلومه دی خو فکر یې ډېر مظلوم دی زه به وایم چې روضې نه زیات فکر ډېر ضرورت دی ویلې اولیاء الله په دې سیمې کې په دې علاقې کې که د مینې پیغام مېر کړی دی هغه شوانوار صاحب بادشاه غوندې ښسته مېر کړی دی نن که مو تا یې ښه شکل سازدري کوو هغه په موږه دغه طریقه د ښې مینې طریقه او د معرفت طریقه د پېژنګلې طریقه چې کوم دی شوانوار صاحب بادشاه ښیلي دی څه د مو تا ازادري و فخري یا یو څه دنیا خلکو نه مختلفه دی خدای د قرآن مجید کې آئی چې د مخلوق ټول حرکات کې دی سوا د عالمانو نه بیا عالمان ټول حرکات کې دي سوا د عاملانو نه بیا عاملان ټول حرکات کې دي سوا د مخلصانو نه نو زه دا یم چې د شوانوار صاحب بادشاه مریدانو خو یقینا دې کې څه شک نشته ته مخلص دي خو زه به یوې خبرې ډېر افسوس وکړم چې نه نن د شوانوار صاحب بادشاه برسي دی دا مجمع ډېره مختصره دی د هغه نامې حوالې سره په کور دادې چې روډو کیا ځایونه نه وایي موږ چې کله مو دپاره ټول مختاران دي دا خبره نه کوم
ایمو خبر ساداتو کی تدی ایو سیز برسیوی دی آرچو ایمو کلی کی برسیوی آل تا دیر خالق رسی خودی شو انوار سیز برشو آگا شای نمائندگی دی نکی گیر کچنگی پکار دی اوال بزقبل سیدون نوائن چی ایمو سیدون آگا شای دلچسپی نیشتا پکار دادی تدی شو انوار سیز برسیوی کن دی طریقی سوی چا خالق تا پاتا و لگی کسا شو انوار سیز برشو بز برسی دی شو انوار سیز راد سی حستی و سا آغا تا دنو دین و دنیا محتجی لگ زبد شانوار سر بادشاہ دے توحید حوالے سرا یو لغن تے مختصار یو غزل یو کلام تا سی توڑا دیکھوں جمعتا دے وقت ضرورت ہے جمعتا توحید سرا سرا دے شانوار سر بادشاہ توحید سنگے بیان کر دے اول ہم تو خدای سنات بیان نات دو مصطفیٰ بیادستی دو چہر دو پانچتن پاک آل آبا تلاوت دو قرآن حق دے دے قرآن دے دین پیش پاک پوسود دین خبر شا اصل دادی پنج بنا منز رجا حج و زکاتی پغازی حق دے قضا شریعت طریقت یودی حقیقت و معرفت ندی سوا ریاضت کرد اخلاص سواب دید بنتی ها بلا خبر اب نور دیر مزاحم نکیگم مختصر گو تی بزد آوائیم سی شوانوار سید حوالی سرا چطور تنظیمون دی انوری فیدرشن سادات تی بچوانوار غاگ دے یا چطور نور خدمت گزار دی سزگر دی زاکرین دی سیدان دی سویر سیدنیا بیمار دی مولا حسین آغت دی بی پیلا خاطر شفا ویرکی مصر دی دیر مند تر رکی بیا بزداؤ ہے ان سے دی لیاری کی دو تا معلوم دی ندی معلوم خدای تا معلوم دی چھ چھو مزال کر دی اپوی تا تا آجر ویرکی پا بچہ حسین لی خاطر نا دیمو دی شوانوار سے مشن کی کم لگی آئیو بوتا دی شوانوار سے دی حقیقی منخ تی توفیق روکے لیم خبر دا زیرات حوالی سزا مختصار بھنتی توسی تا یہ وہ خبر کوم چا دیر کوششو نوش مختلف فورمز بھنتی مدی ہر کوشش مل گریو کپ کمی ذریعے بھنتی وی جرگاوی گورنمنٹ سمزاکرات وی خمیو پیٹیشن کڑے دے پینزو کم سیدان کس تفاتا دے پشاور ہائی کورٹ کے امید خدای نه داده چې انشاءالله پیټیشن به خان جام سره مخامخ شي اول طریق پر کیسه تر باندې روان دی خو د شوانوار صاحب بادشاه زیارت ډېر مظلوم دی موږ تاسې ټولو نه هر قسم ته اخلاقي جانی مالی چې چا سره څه قسم ته سپورټ تاسې کولی شئ د شوانوار صاحب بادشاه مشن کې تاسې پکار دی چې مدد وکړئ انوار غاک سره انوریه فیډریشن سادات یوه خبره دی دویمه خبره به زه دا وکړم چې ملک اسرار علي شو یو سپورټن صاحب شو دوی نور ملګري شو دغو ډېر زیات زیان څه دوی ته خدای اجر ورکړه د شوانوار صاحب بادشاه برسی هوارې سیدو ډېر ښه کردار دی خو بیا به زه اخر کې واګې نه وکړم څه نه داسې نه خو کار دا دی چې موږ تاسې داسې عهد وکړو چې آینده د شوانوار صاحب بادشاه برسی وي که نه څه هغه برسی پر ملیول باندې یو تاریخ ساز برسی وي او په کار دا دی چې موږ د شوانوار صاحب بادشاه تعلیمات تو چو چه طریقه سواز کی گی اکا زب داوئے چا حمزہ شیلواری سے خدای رحم بنی وقت آغد اہل بیتو دینا مینا و پختانو کے پختو جبے کے پراک کری دے آغد زندگی کی وہاں پی ایج ڈی وشوا مارک نواد پلا پی ایج ڈی وشوا و دیر دا افسوس مقام دے چا شوانوار سے دوچو چا لکنو پیرا اوپار دے آغا علمی آڑا روحانی آڑا خلق و تمو تبلیغ آغا شاینو اپو بس شوانوار بزرگوار دے منی یو پی کر دے آغا دو خلوص و دو منی و دو عقیدات امام منارا دے بکور دا دے چا آغیر و شنین امو مشلی نبال کری بے و دیر دا افسوس خبر دے چا سنگی آغا حق و حق موادوا نکڑلو بکور دا دے چا مند شوانوار سے تعلیمات و دا آغا حوالی سر دیر زوی کی دای زمیشن یو اپنو کو چا آغا حوالی سر نمشور اشارت کار بشی و خدای و دور سمون تو استعاج در کنور مزاہم نکی گم السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ